اکثر بری جمعہ کے بری مخ کے سب کی چنا سے اکثر دا منافقینی دا سی او خاص کر دا سپنگیری نہیں دا خود گتو گتو منافقینی دا کنجر اولادا ستا دا خود کنجر دا کدرانا کنجر بچی دا مور تا پوستے ہوگا بیگا چر توا دا خور تا پوستے ہوگا اختر ندری روزی مخ کی چر تا کر زیدہ دا خزی تا پوستے ہوگا ابھی مارکٹ کی سکا بانی دا پا پس کی موگیا امنڈم تو پا دی گران کی گرزی تا دا دوم رکٹو خبرو تا عموماً پدی گٹت کی بتا سو زیاد تر پا ٹی ایم ایکسٹرا چینل بانی ریاکشن کی لیدلی ام او اس ہم دی گٹت کی زر ریاکشن ویڈیو جوڑو لو تکین استم خوبا سوشل میڈیا باندی مات دا میمرانو ہر دوی میم دیو دا سی انسان مخی ترات لل چی اغا پا مسجد کی دا امام مسجد پا ممبر باندی خپل خز سا چی پردی لور خور بیزتاکولو سرا سرا نن سبا زمونگ مشاران هم بیزتاکول شروع کردی دی جی ہاں تاسو بالکل صحیح پیجندو زہ برا کولو والیم مفتی محسن محمود کم تچی مفتی ویل مفتیان صاحبانو سر زیادی او مفتی نم لبیزتی کول دی خدای راستی چنن بغن دا مستی پاتی کول بیا بدا طول خلق وی چی غلام از خیر که یو طرف تا دی ویڈیو کی زنن دا دی ڈوپلیکیٹ مفتی سرغاڑا پرسول والی نو بل طرف تا دبارا کی بزنن دا میمرانو حاغ میم هم شیئر کوم چی زمان نشی خیال چی دا اسلام پا تاریخ کی دا یو عالم یا دا یو مفتی دا سی کسم تاریخی بیزتی چوی خو خیر زمونگ سادا و شدل بدل مشرانو مونگ تا نصیحت کی سپریخی ندی وی شرمیدلی با پسم علامتا کی او غولی کی بسو غی هم دا غشان دی ویڈیو کی دا پا زبر زیر اغستون نا بعد ما تا پا کمنٹس کی ستاسو دا خبر ندا پا کار چی دا عالم توب لحاظ با دکلو یا دا پا خپل غلطے بانی معافی غوختی را زکر چی دی ویڈیو کی زنن دا هر آغا بی غیرتی سیریل وائز پیشکول والیم چی دا آغی نا بعد دا معافی ستوک نجوڑی گی خودل سرغارش نکول او دی طول کی سبا نزان پویولو دا پارا با منگ اول دا میمرانو آغا میمز طرف تزو کم چی نن سبا پا سوشل میڈیا باندی وائرل لی پا جماعت کی امام دا دی سپنگیرو دا لاست تنگی دا غرمی گی لکه دا وار راول سپی پشار وما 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 بے شروع کری زیمه چی زور پینده دی در سره کنو با دی کپره ولی و غار غاری که دا سپنگیرو دی جماعت نطول آوت کی امامانی پوزی لور وسته آسی زبان سوچ مطابق زیمه چی لاول خو بده باید شروع وکی زکا چی دام سپنگیره دی کنه خیال دیده خواه اول خوی دنه و تمی با دی کپره ولی بلا دا خبر چی مولات مولانه تکونی دا ورکڑی دا کونه او کل چی پا طالب گیره که کونه ورکی کنه کنه بیاستا شانتا که مولا جوڑی گی صحیح شوا دا ورکڑی دا کونه تزکر دا خبری که تی مولانه ما تا خلق کوئی در مولایانو بیزتی که تا خلاپی سر دا قسم بڑواگانو خلاپی ما دا مولانه ده دا طول مر دا بل کار کرده ده لکه تا لو سشو تا پی ممبر بانده دا خبری که دو سا یا بی غیرت یا بڑوا یا بی ناموسا بیا خلق کوئی پی ٹی آئی والا سڑه رئیسار که وی گیره تی بیسته آو نه دا اس مولا ده یا خنزیرا یا د خپل وخت کونی یا بڑوا تاله څه خایي ته په منبر باندې را خبره کې مړه نشته څو یو نر اون تک چې را پاسه بری تندی باندې دا بڑوا ولې دا د خبرې دي ستا په کور کې بس پینګره پلار زم لا ول غرا ول رس کور کې بری نور مشرانی را ول اول هغه په تندی ول دا نور بز ولم زه ډیر خپل جواب بز په سر والا ډیر خپل جواب بیا وایي سب جان بیا وایي اے وے دا لاش د جوار نه لاش راوت نه لاش بد نه راوز شي داسې خص کو سه زل چې په منبر باندې ناس یو دا خبرې کوي دا ردی بڑوا خبرې دي وای د اوس وای به ناموسا خوده خبر شي څونه کونه بری ور کړی او څومره خلک وړاندې به پروت اوس راغلی به منبر ته شاخه جوړولې دلته را پولیس هم نشته چې را پاسې کړنې دلاله سافټویر اپډیټ کړي څه نه اسې دلته کنه دې بڑوا دې مخنیوي او شي دا خو قسم په غوړې دی خو دین ته نقصان ورساو دا خو په دین باندې مې نه دا خو دین دشمنان دي دا يهوديان دې ور ټوپې نه پته لګي دا کوم پټکې چې په سر کړل دا لري کې خنزیر یار دې ور چې کنده ډیر زیات خو جواب ورکو او پرسنلی زه چې کنده خپل هم حیران يم چې مونږ په مسجد کې د امام مسجد په ممبر باندې دا څه قسم خبرې نه ویلې دي او خاص کر دې ویډیو کې چې دا سپینګیرو دا کوم خبره وکړه نو ما د دې باره کې چې کنده الډی دې تشو روزو کې د باره کې دا پوسټ کړو چې مونږ
حسین ته خپل مشرانو همیشه د پاره دا ویلی چې د علماي کرامو ډیر قدر کوي خو اوس د پشان د بی غیرتونه چې کله مونږ د خپل مشرانو بی عزتی وینو نو حیران شم چې د خپل مشرانو اوریدل پریدم کنه د پشان د بی غیرتو خیر زما یو تر د چې کله زغه سره د یو مسلې باره کې خبره شروع کم چې پلان کی مولا داسي وی او پلان کی مولا داسي وی مونږ کنفیوز یو نو هغه په سیمپل الفاظو کې ماته دا جواب راکې چې بچی نوې مزد کوه خو زاړه مې روا په مطلب پوه شو تاسو او شاید دا وجه ده چې مونږ ته آل لیډی چکنده دا ویل شوی دی په اسلام کې چې په جهنم کې به د ټولو نه زیات خلک هم علماي کرامي خیر مونږ زو نیکسټ میم طرف تا ویٹ فور ایس ایچ او سے پاکستان دا پولیس دا محکمې نه دا د پی ٹی آئی ایس ایچ او دی اکرام اللہ سے وایورا دا بس تب ایڈ دے رہا سکنو یعنی درزم وسط آنے تے درزم یعنی درزم وسط آنے تے درزم زبا در کدا اومنڈا میں دا ریئیکشن آف ایس ایچ او سے اوکے دا نه دی دا ما دا تاسو ته تیار ساتلی تا دی الله راولی تا دی الله راولی تا کی کما دا لا سونا عمر منډل کدا پر چی پلا کولا کی ګول بدن پر چی پلا کولا کی روبا صاحب ها یعنی درزم مستانی ته درزم ها اے ځان سره یو سلور امر راولی استاد خدي پپاس کی کیدا ډیر زبردست میم بای سیم کروز او څنګه چې ما د دې ویډیو په اول کې تاسو دا ویلو چې ما ته بدا خبر نه کوي چې بای د عالم توب لحاظ بد کړو یا د خپل غلطي باندې معافي غوښتي را مخ کې ګوره چې مخ کې سدي شه چالو دے رازا پہ چلے شروع کرتے ہیں او خاص کر دا سپینگیری نه دا خود غوتو غوتو منافقین و جماعت کی امام د دې سپینګیرو د لاسه تنګ دا غرمیږي لکه د دین مخ کې هم دا مفتی د امام مسجد په منبر باندې ډیر زیات غپیدل دي خو خلکو د عالم توب لحاظ کو خو چې کله نه د زمنګ مشران ټارګټ کړی دي نن سبا په سوشل میډیا د هاغه والی کیږي چې زمان نشي خیال چې دومره چا کونی لم والی مخ کې ګوره دا وراول سپی پر شار وما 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 به شروع کړی تب مولا کې سافټویر اپډیټ کې تر خپل نسل وګوره ما د بکی سافټویر اپډیټ کړی دي سافٹویئر سوګه اپڈیٹ کی دا سافٹویئر اپڈیٹ والا خبر دی قانون نافذ کول والا هاغه ادارو طرف ته کی کم چې د دنه مخ کی زمنګ معاشره کی د ملک یا د مذهب یا د داسې نور سیزونو باره کی خبره کړی دی او هغه چې ګنده راټینګ کړی روستو والا سافٹویئر اپڈیٹ کړی هغه بیا روستو مافیا نه غواړي دی هاغه ادارو طرف ته دغه کی چې تاسو به مال سافٹویئر اپڈیٹ کوئ مطلب دومره غټ اٹیټیوډ مخ کی ګورئ سو رکو ذرا صبر کرو او دا غداري مشران حوالے سے خبر ہے جی اس دن گری داخل معاشرے رونق تھے بلا دا فخر پور کی جی دن گرے فن کے اور مطلب دے مشر دے سارے بعد هم ډیر زیات بے غیرتی لا د پاتری د یو مینوال وایس مې جان څنګه لیکي برابرې مې جان دا زمون کلیوال نه او اوس پدې کې کته مرګ راکی او ډیر تلاش د ډیر تلاش ته نور دا د وخت نړی کډوټ کونی پاتې شوې خدای ټاپ کونی پاتې شوې د وکلي کې مفتی سے ابدا زنویم دادا خلق تا پس لگیا دے او شاید دا وجر چی دا دی ویڈیو پا اول کے ما دا ہوئی چی زمان نشی خیال چی دا اسلام پا تاریخ کی دا یو عالم یا دا یو مفتی دا سی قسم تاریخی بی عزتی شوی خیر محسن محمود مفتی او سیب در تزک نویم چی تزمونگ دا مشرانو او سپینگیرو بی عزتی کے او وس منشت کنی تپی دا کینولو او پاسولو قابلی خو زماستان اسا کوئسچن دی کچری دا غی جواب تا مالا او سوشل میڈیا باندی دی خلکو لور کنو زما تا سرا او دی خلکو سرا وعده دا چی پا بی غیرت او کنجرانو کی بتا هاغ آخری کسی کم چی با ٹوپک مار روز کری یعنی زما مطلب چی دا دی نباد با پا یو بی غیرت او دلد اوز باندی زما روز ویڈیو نرازی اولنی کوئسچن دار چې مسجد کې د امام مسجد په منبر باندې د خپل خزي صفت کول او پردې جنکه د خپل مقتدیانو مخې ته بې عزته کول د کوم اسلام په دایره کې راځي ځکه چې د داسې قسم اسلام باره کې مونږ ته پته نشته دویم کوئسچن دار چې کم بیانونه د مفتی په روپ کې ته په مسجد کې په نازیبه الفاظ سره بیانې نو سوال دا پیدا کیږي چې اسلام او خاص کر په مسجد کې د داسې قسم الفاظ یوز کولو اجازه زموږ مذهب ورکی یا نه
دریم سوال دار چې ته په مسجد کې د خپل خزي صفت د پردو خلکو مخامخ کې نو آیا تا په پوره دنیا کې د ځان نه مخکې یو مبتدا داسې لیدلی ده چې هغه د خپل خزي د حسن صفت په مسجد کې د پردو سړو مخکې کړي یا دا ستا خپل انوینشن دی؟ او یا د خپل وخت سړی هغه څلورم کوېسچن دار چې په 15 منټ ویډیو کې کم کې چې ته د الله او د رسول نوم اخلي او هم په هغه ویډیو کې د قرآن د آیاتونو تلاوت کې او هم په هغه ویډیو کې د لا د اوس بېغیرت او کنجر الفاظ یوز کې نو زړه دې لږ شان هم کرکه نه خوري چې دا زه څه غول خورم. بل کوېسچن دار چې د یو کس غلط کار ټارګیټ کولو دپاره بینګ مبتدا ضروری ده چې د هغه مور پلار دې ټارګیټ شي، لکه څنګه چې ته وایې چې د بېغیرته بچیا د کنجر اولاده او وغیره وغیره. او یا د خپل وخت خارختی پمپیستا زیات تر بیانونه کنټروورسي کریئټ کی چې عام خلک تا ته مفتی کم او کنټروورسي کینګ زیات وایي، نو آیا داسې قسم کنټروورسي کریئټ کولو سره د اسلام په بدنامۍ باندې ته د سوشل میډیا سنسیشن جوړېدل غواړي، یا داسې قسم بیانونه په اسلام کې هغه پټ راز دي چې د هغې نه زموږ په شان عام خلک خبر نه دی؟ بله خبره دا چې په مسجد کې اسلامي کم او سیکسي زیات بیانونه کولو سره تا ته تر اوسه پورې خپل مشران او استادانو دا نه دي ویلي چې ته غلطه کې او دغې غلطې سره سره ته د اسلام بدنامي هم کې. بله خبره دا چې ته زیات تر اسلامي بیانونو کې فلمی ډایلاګ یوز کې، لکه مثلا میں ٹینشن دیتا ہوں لیتا نہیں، نو داسې قسم ډایلاګ خوستانه مخکې مونږ د بالی ووډ په فلمونو کې لیدلی دي، نو آیا داسې خو نه ده چې ته د بالی ووډ نه دومره انسپایر یې چې دغه ډایلاګ اوس ته خپل بیانونو کې اسلامي ټچ سره فټ کې؟ بله خبره دا چې زما روسٹنگ چینل دی چې د هغې په آسان الفاظو کې مطلب کنزل هی دی، خو زما د علم مطابق ما ته دا پته ده چې اسلام کې کنزل منع دی او مسجد کې خو بالکل نشته، خو تا په مسجد کې خپل یو بیان کې کنزلو له کرایټیریا ورکړې ده چې دلا د اوس بېغیرت او کنجر په کنزلو کې ناراضي، نو آیا دا خبره ته مونږ ته د قرآن او حدیث نه ثابتولی شي؟ خیر دی ویډیو کې محسن محمود دا زما هاغه کوېسچن کچری د دې جواب تا یا ستا پشان بل بېغیرته مال راکړل، نو ما تا سره مخکې دا وعده کړی ده چې په دلا د اوس بېغیرته او کنجرانو کې به ته هاغه اخیری کس چې ما بروس کړی، یعنی زما مطلب چې ستا نه بعد به په یو دلا د اوس بېغیرته او کنجر باندې زما روس ویډیو ناراضي. خیر یار زما دی ټولو خبرو سره که تاسو اتفاق کوئ نو دا ویډیو دونه شیر کې چې محسن محمود او د ته پشان نورو بېغیرتو ته ورسي چې آینده دپاره څوک زموږ مشران او د اسلام بدنامولو کوشش کی نو زر پیری سوچ کی. بهرحال که ویډیو تاسو ته خلک دلی نو پلیز دا ویډیو لایک چینل سبسکرایب او بل نوټیفیکیشن ګورې ضروری دی دا ضرور ان کې.